پدې ز کافر کېګم په خپل کفر به خوشالي يم یعنی کو څوک مته پدې خبره باندې کافر وایي لکه دا وهابيان نزه پدې کفر باندې د دې پدې پثوه باندې زه خوشاله يم د شاعر چويلي چې زما یار زما ایمان دینه دا خبره ټیک ته د حدیث نه ثابت تا په مخپور میونی سو سینې پور می جوخګلو کتاب زما جانان شو ز جانان د کتابونو زر کال د کامونو په مخ کې مخ کې درومي كم قام کی چ پیدا شې نشیان د کتابونو مینا جوان مینا مذهب ده مینا عقل لمکتب ده مینا لویا فلسفہ ده دا د زړونو حادثه ده کپ دې ز کافر کېګم په خپل کفر به خوشالیوم زما یار زما ایمان ده زما یار زما سجده ده جانان سترګې چنه وینې کعبه نه مدینه ده د الفاظ کفر الفتدی بیا دې چې پشیر کی ویل چې یار زما سجده ده نخل کراله کې ستعدد دي شیرونو سره د اغه چا تصویر لګي څوک چې خوخي او دین اسلام منه کړی سجده خو ب صرف الله تلغي کته چې ما رسول یاد کړی رسول ته سجده شلګوله دویمه خبره ده چې اي دسي اشعار ویل جائز دي او کنه دي جائز بالکل دسي اشعار ویل ناجائز دي قال النبي صلى الله عليه وسلم ان من الشعر لحکمه محترم مسلمانانو حضرت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی چې بعده د شاعرنا حکمتي تاسو کتل چې د و بیانو چې یو داړې رچې وخی او بل د غبل وهابي خوارجو په د غرور باندې چې دا یو ډېر خلې صوفي شاعر دې په د باندې ډېر بدرد دا ویل دي او حتی چې دی یو پکې خبر دا خبره کړې ده ته دا اشعار ویل چدی دا د کفر دی او د پدې باندې کافر دی او واجب القتل دی دا خبره کړې دا او کومه سره سو کینې نو پدې باندې د ما سره کینی اول زدا خبره کوم چې په دیسکرین باندې زماده نمبر خکاری دی وابه ته زماده چیلنج دی په دغه نمبر باندې ما سره رابطوکا زب زده سر ان شاء الله کینما کوروزی او کوشپي دا غرور چې کومه شاعری کړي دا د حضور سرور کائنات صفته کړي دي صلی الله علیه و سلم دا به ان شاء الله زتا ته د حدیثو نه ثابتو او د قران نه به ثابتو او چې کوم ځای ته توب ان شاء الله زبر زمزما چیلن ستا چیلن ما د قبول لې تخپل ځای او خیو په دغه نمبر باندې ما سره اړیکه زمونږ د ملګري دی شاعر هلال کې زین په جنم او هر هغه سړی زمما د سر تاج دی چې هغه د حضور سرور کائنات صفته کړي دا شاعر پډیر خ انداز کې د حضور سرور کائنات صلی الله علیه وسلم صفتونه کړې دي فرمای دی, دی شاعر دا سویل دی کو پدې ز کافر کې غم په خپل کفر به خوشاله يم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده او د جانان ستر کی چنوي نه کعبه او نه مدینه ده وای کو پدې ز کافر کې غم پخپل کفر به خوشالیم یعنی کو څوک ماته په دې خبره باندې کافر وایي لکه دا وهابيان نږد په دې کفر باندې دې دې په پټو باندې خوشالې ما زما یار زما ایمان نه زما یار زما سجده دا نو د کزه کې دې سجده غستې دا وی چې ګوره حضور سرور کائنات صلی الله علیه وسلم دې خپل سجده گاو ګرځولا یعنی د ته چې کندینو سجده کړو ځکه جاهلانو ناپو یخل کو د حضور سره محبت ساتل دا ایمان نه حدیث د بخاری شریف نه بخاری شریف او مسلم شریف دا حدیث مبارک راوست راغسته دي چې لا يؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین حضور فرمایي چې تر سو پورې چې ما سره د مورو د بلارو د دې ټوله دنیا ما پیهانا زیات محبت و نه ساتي د کسړی کامل مؤمن نه دي د شاعر چ ویلي چې زما یار زما ایمان دین دا خبره ټیک ته د حدیث نصابیته او زما یار زما سجده د نو سجیده دی ته نو لیکيږي یوازید سجدې دا معنا نه د چ په واندامونو باندې سره لاسونه او خپه باندې دا پزمک باندې کېد او چاته اور پریوزي او وای وای چې ته زما ربي د ته یوازې سجدې نه ویلې کېږي سجدې وګوره لغاتو وګوره د غرنګې لسان العرب وګوره وګوره دا چې سونه د لغاتو کتابونو دې سجدې په معنا د رجوع سره ده یعنی په دې سجدې کې د انسان الله ته رجوع کوي یعنی د خپل جان او مال او هر یو چیز په خشوع حضور سره د الله په حضور کې حاضرۍ او الله تب پر سجیدہ باندې پریوزی یعنی الله ته رجوعو کې داخپل گناهونه هرڅه ځان ته مخه ته کی او دا الله نه ماپیغو اړې په دغه سجده کې سجده ویلې چې رجوع کولا ته د چې دا وی زما یار زما ایمان دې زما یار زما سجده ده یعنی زه در حضور سرور کائنات سره محبت ساتم هغه د محبت زما ایمان دې او زما یار زما سجده ده معنا دا چې زید رجوع چي دې چې ټول کائنات په د قیامت پرواز باندې حضور سرور کائنات ته محتاج ای نو هغه زید رجوع دې کنه دې دا جاهلان ته زویم چې تاسو دا خبره کوي چې دا سړی پدی باندې کافر دی او دا پدی باندې دا سي ولې دي شاعرانو تاسو چې کوم د دومره مخاليف په شعرونو نه پويږي پښتو ادبی پښتو چې تاسو نیوېلې ادبم نیوېلې د پښتو ادب نو بیا په شاعرانو باندې بي ځای اعتراضونه م کوي بل شعر کې دی دا وایي کو بلال پتا ماین شو استاد حسن دا دلیل دی په بلال چې تم ماین شې د کلو یا پلصپادا ناشاعر ویلی زمونږه د رور الله د ها د او باد ساتي زمونږه سر تاج د سوچ د حضور صفتونه کوي زمور ته سلام ویجه بلال پتا ماین شو پدی کی استاد حسن دلیل نه یعنی ای حضور سرور کائنات بلال چې د خبر شون راغی پتا ماین شو ندی نه د پتاولګی دا, پتا دا چې تدیر حسین جمیل او جمیل او د حضرت حسن ابن ثابت رضی الله عنه هغه هغه د یو شعر پختو کې معنا کړي دا چې او احسن من کلم ترقدت عيني واجمل من کلم تليد النساء نزیاد حسین چې کوم دین او ستانا اے حضور سرور کائنات مو راوړین دی نو دا دا غشیر ترجمه دی شاعر پر دی خپل شعر کې کړی دا او په بلال چې تم عین شو دی کې لویا فلسفه دا اوس په باندې خلق وی چې حضور سرور کائنات په بلال باندې څنګه ویني حضور سرور کائنات حدیث مبارک کراغلی دی چې حضور سرور کائنات بلال رضی الله عنہ ته وی اړحنی یا بلال ما تراحت راک ای بلال صاحب هرچا بانګ ویلې دی ټول صحابه زموږ سر تاجونه دي خو د حضور سرور کائنات د بلال سر دومره محبت ته چ ورتوي اړحنی یا بلال ای بلال ما تراحت او سکون راک په خپل اذان سره یعنی د حضور سر دومره مینا و چې دا غا واز په خپل لګیدو دابل بخاری شریف ته جلد اول او سپه نمبر ایک سو چوون باندے حدیث نمبر دو سو سترہ دل تک حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اگد حدیث تے بلال رضو اللہ عنہ تاوی دا سے تسا عمل کے چھے پاغے بانے تا اللہ تا دمرا محبوب ہے و ما تم دمرا محبوب اور حضور سرور کائنات تا یا رسول اللہ سا نبی علیہ السلام تا فرمائی فا انی سمعتو دفنع نعلیکا بین یدیا فی الجنتے حضرت بلال رضی اللہ عنہ ته وی چې زما تاسو دمر محبت ته او ته الله ته دمر گرانی چې ماستا اواز د خپل د چړپاړو اواز ما د خپل ځان مخ کی اوريده چې ته زمانہ په مخ کی په جنت کې روان وي ان انی سمعتو دک فنا لے کا ما اوريده اواز د پیزار مبارک ستا بین یدیه فی الجنه د ځان مخ کی په جنت کې ینه دا کمال د حضور سرور کائنات ته فرمای چې زما او د الله تعالی سره دومره محبت ته چې ستاده پیزار چبار ما چې کوم دې زان نمخ کې په جنت کې دا وریدل بلال چې تم عین شو دې کلو یا پل صپا دا او د شاعر زمونږ ډیرгран او قدردان دې په یو بل شعر کې ویلي دی او پای کې ستاسو حقیقت بیان کړی دی امخ باندې مخکل کو پسې نه پوری مې جخت کړو کتاب زما جانان شو ز جانان د کتابونو ینه دا کتاب دا سرې چې مرا ووغست قرآن او حدیث میرا ووغست تخلمن مخکل کو پستر غ باندې مکی خود زړه پورې میرا جوخ کو زده کتاب جانانمو کتاب زما جانان دے تاسو خوای چې مسحب شریف کولولم بذات او بل یو شعر کې ویلې دی ګورا او پاغه شعر کې دی شاعر تاسو ته جواب درکړی د هو تاسو نه پویږي ویژه کاله د قانون نه په مخ کې مخ کې درومي کم کوم کې پیدا شي نشیان د کتابونو کم قوم کې چې پیدائش نشیان د کتابونو زر کال مخک مخک درومي یعنی زر کال مخک زرګونه کال مخک تاریخ روباسی او داغي چې کم دینو خلکو ته فلسفه بیانایي په کم قوم کې چې پیدائش نشیان د کتابونو نشیان نه تاسو مثال هغه خرونو لږه د پاسه په کتابونو انبار کې اوراوني تاسو د کتاب مخ ستنو کوزيږي سرسری معنی نه غوري رحمان باب رحمت الله له ما تاسو اعتراضات کړې دي او ما دل دندان شکن جوابونه تاسو درکړي دي ان شاء الله چې کم شاعر د کم شاعر په اړه کې تاسو بدخلو خو زول ان شاء الله زبداغي جواب کوما او د قران او د حديث نه به کوم د قران او د حديث نه به کوم او بل د پدەراشر کوي دی د جانان سترګي نوینه نه مکه نه مدینه دا د دینه مانادار کوئی نب مکه مکرمه و نب مدینه منوره و نب اعظمک و نب اسمانو نو نب عرش او پرش کو حضور سرور کائنات سترګي مبارک دنیا ته نوی راهکاره شوي او دا پسو دا حدیث مبارک کراغ دی لولا کلم خلق تل اطلاق ای محبوب کریمه کو چریت نه و نو ما بزمک اسمانونو پیدا کړو شاعر په پختو کې دا غي ترجمه کړي دا بل حدیث مبارک دا حاکم مستدرک امرا وړی دی به حق امرا وړی تبرانی صغیر امرا وړی ابو نعیم امرا ابن امرا حضرت عمر الله عنه روایت دی پر قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لما یک ادم الخطيئة قال یا قال يا, يا رب بحق محمد صلى الله عليه وسلم لما غفرت لي يا الله ما تبخنو كب الله عليه السلام په الله وتو فرمایل کې په محمد لوی حدیث دی الله پاک بخنو الله وتعالى کې فرمایي یا ادم لولا محمد لما خلقتک ای ادم علیہ السلام کو چر محمد علیہ السلام نوې تبه مم نوې پیدا کړې د شاعر چ ویل دي چې د جانان سترګي چې نوې نمکه نم دینه را دي حدیث تشریح کړې ده او لولا کلمہ خلقتل اپلاق په کتابونو باندې ز انبار لګولې شم په دې حدیث باندې ودا صحیح ثابته ولې شم او څوک مناظره کوي د غلاندې نمبر د ټلیفونو کې پته به ولېږي یزوت داسنګ ثابته دویمه رحمان بابا باندې تاسو اعتراضات کړې دي رحمان بابا دا شاعر په جب باندې پويدل دا ستا سو خلکو کار نه دي ما صرف د دا شعر یو پیر اوره د زما ذهن تر اغلل چر د دا مطلب دي دا د حدیث تشریح کړي د قرآن آیات تشریح کړي دا د حدیث تشریح کړي دا حدیث او تاسو سره علم نشته تاسو جاهلان یا تاسو په دې خبره نه پويګي دا شاعر په مطلب باندې نه پويګي نو بیا خلکو تویدا کافر شو دا زنديق شو دا مرتد شو رحمان بابا پر مای مسویر یو تصویر را ته تیار کا زبنه خدر ته خیم جوړ میار کا نری شونډه د توتی ونت خبره تور زولپانې پسپین مخ قطار قطار کا چې کله مکمل تصویر دیار می ما رحمان ور ته پخپو کی را گزار کا نو رحمان بابا د خپل ذهن ته ویزه کا تا وګوره منطق په دی ویلی چې لا حجره په تصورې په تعلق به کله شي حتی به نفسه او نقيزه دا تصور کې هجر نشته د هر شي پورې تعلق نشي رحمان بابا د خپل ذهن ته خطاب کوي چې په خپل ذهن کې دا ذهن مصور د تصويران جوړېدنه قوت موجوده په جنان الانسان ینتقش فیه المعانی دې ته ذهن ویلی شي په دغه خپل ذهن ته خطاب کوي او تصویراته په ذهن کې تیار کا نری شونډ د توتي هون ته خبره تور زلفانی پسپین مخ قطار قطار کول لیل زلف او چې شکل مکمل تصویر د یار مې ما رحمان تا په پوکی را گزار کا او سپتا سوای چې داسه ویو داهو ثوري سری شونډه یاد یو تور زل پانی یاد دغه تجلیات د حضور سرور کائنات د رخسار مبارک تش رحمان ب بے پل پازو کې بیانې خو تاسو پشان جا هلان پنه پويږي یا غنی خان بابا یو شیر ویلې دی به داسه مونږ کو ثواب ډیر دی او مینکا خزه ساته ګنای نشتا او زما رب هم د کافر او نه کافر دی ګور دوستا دا ستاسو په شان خلک چې دا ویني غنی خان بابا باندې بیٹافه د کفر لګول چې زنديق او مرتد دی خو په مطلب ځان پوهه یوګه سپا سپا ویل دي چې به او داسه مونږ کو سواب ډیر دي دا څوک چې مونږ نه کوي ته مونږ پوښتنه کوي به او داسه وایو نو رحمان بابا غنی خان بابا دغه دغه بیلمازه سړی ته وی چې اے به او داسه مونږ کو سواب ډیر دي دا نه چې به ودا سم مونږ کوه نه د سړی ته وي چې اې به ودا سم مونږ کوه ثواب ډېر دی او, او بی نکاح خزه ساته ګناي نشته معنا دارا چې خور او مور او ترور دا خو بی نکاح ساتل لیکنه بلکې د سره چې کم دی احسان او خګړه کول د قران کریم او د حديث حکم دی نو بی نکاح خزه نو بی نکاح خزه بسوک ساتي او, او کومه خزه راځي هغه خور او مور او ترور و غیره دا په دې کې ګنا نه نشته او زم ما رب د کافر نه کافر دی یعنی بل شر کې وای چې زم ما رب د کافر په مانه د غیب سرا یعنی الله پاک د غیب الغیب په مرتبه کې تر اوسه د حضور سرور کائنات صلی الله علیه و علاوه بل چې الله پاک نه دی لري د لمونږ په اخرت کې دیدار کو الله او په اخرت کې دیدار ور کوي ارمان بیا کرامو لیدل نه څو لحهول خو بونو کې باد لیدل نه صحابه کرامو لیدل خو بونو کې و الله پاک خپل ځان خو دلید او په وی خчам نه دلید لسواد حضور سرور کائنات نه الله د غیب الغیب کافر په مانه د غایب سرا او د زمیدار تم کافر دی وځینه وای چې د داتو هم پدې زمګه کې غیبی یعنی پټي و سره په معنا لغوي سره په معنا اصطلاحي سره نه چې د الله د دین نه انکار کړي دي نو زماره هم د کافرونه کافر, کافر دي یعنی زماره د غیب الغیب په مرتبه کې دي مهرباني وکړئ کم شاعران چې شعرونه وای نه پاغي باندې بي ځای اعتراضات مکووي او ان شاء الله چې کم شاعر زه خډاډه دي خلکو ته مهدی شاعر او ته چ کل <سؤال> شاعری کوې د حضور سرور کائنات سی صفاتونه د صحابه کرامو صفاتونه کوې مونږ د سره او مونږ بستا سو اغه اشعار د قران او حديث نصابته ان شاء الله بالکل خډاډو سیږي هیڅ پروا د دغه خلکو مڅاتې د خوارج دي تاسو چې سويلي رستا سو مطلب هم دغه دی چې دا ماکم بیان کستاسو اغه شیرونه ما احاديثونه دغه استدلالو کو نو الله جل جلاله دې مونږ او تاسو ته دغه نیکه توفیق را نصیب کړي او الله دې پونږ باندې خپل رحم او خپل پزلو کړي او صلی الله